ژوند مو څه دی خو خراب دی په معنی کې، زړه مو څه دی خو کباب دی په معنی کې، او د خوبانو مینه څه ده سورنګار دی، عشق که ګورې نو دریاب دی په معنی کې، او د وحدت په عقیده یې لوبې وکړې، هر ښه کار یې هم عذاب دی په معنی کې، او د رښتیاو په بنیاد کارونه وکړه. شعر دی چې د رښتیاو په بنیاد کارونه وکړه، نور هر سوال خپله جواب دی په معنی کې، او کائنات ته چې د زړه په سترګو ګورې، د قدرت ښکاره کتاب دی په معنی کې، او دا جهان آباد په خاوره دی شبابا، دا جهان آباد په خاوره دی شبابا، خاوره جوان خاوره گلاب دے کمان.